بښون کې سختن طالب پنامه ګرانو زکوونکو سلام خاراغلاست خدای دې کې چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکوونکو تاسو خیاستي هاي راغلی یې ښه کوڅه تاسو ټول هم روغ او جوړ یې نوایا چمتوی <متحدث> چې خپل نننۍ لوست پایل کړو ډېر ښه زکوونکو زمنګ د نننۍ لوست عنوان څه شی ده زمنګ د نننۍ لوست عنوان دی بریښنا이사 یعنی مخبر پنن انی لوس کې د دې موضوع په هک خبری کو چې آیا هغه ساحه چې د بریښنا په چار تر اف کې یه هم د بریښنا په شا وخا کې موجود ده آیا هغه تمون بریښناي ساحويلی شو کنه او آیا هغه بریښناي ساحه داو کنه نو مخکله د دې چې لاړه شمه د دې موضوع په هک لنور معلومات تاسو در کړم زده کوونکو یا ولاندا کته مخبر پتیل وست هم کو دا چې مخبر پتیل وست کې څه شید وسيو رانه زکهونکو کچیر ساسو پیاد ويمون په تیر وس کې د چارج ازمایخت مول وسل په خاصه توګه د چارج د ناویت ازمایخت مول وسل دا چې آی مون د الکتروسکوپو ساده معلومولې شو چې د اټسام یا هم د چارج لرونکو شیان د کوم چارج ترلودون کړي دقیقاً مونده همدې موضوع ته خو په هېدل لپاره مو څه شو کړ یو فعالیت مهم سره تواړه سو چې د حق فعالیت په واستمو په دې پوښو چې سربېره پر دې د الکتروسکوپ و اسده معلومولې شو چې اجسام آیا د چارج ډولون کې دي او کاندي دا هم معلومولې شو چې دغه اجسام د سلول چارج ډولون کې دي ایا د الکتروسکوپ سره همنودې او که مختلف نه ودی کچېره دوی همنود او په هغه صورت کې دا یو بل دفعه کوي یعنی هغه دوا فلزي پاڼې چې د الکتروسکوپ داخلي چوکټ کړي دا دواړه یو بل دفعه کوي خو کچېره بیا د مختلف نه و او بیا سښې کوي بیا هغه دوا فلزي پاڼې چې په پا الکتروسکوپ کې دي هغه یو بل چسپي نو د همدې فعالیت په سر تر سوال سره مونږ په دې موضوع باندې پوښو نو د هغه موضوع وا چې مونږ خپل پټیل وس کې ول وسله او ستمره کړه زه کوم کو تاسو بته لوستې کومه پوښتنه یا څون زلارې نه نه لاره یعنی نا. تاسو تیر لوست په سماتوږه سکرې نو چې په تیر لوستې کومه څون ز نه لاره وڅخبل پ نه نننه لوښ خبرې کو زه مونږ ته لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ ګرار زکون کوله کسنګ مې چې د لوستو فایل کې ویل مونږ پر پنن نانی لوست کې د بریښنایی ساحه یا هم بریښنایی ساحه په هک خبرې کو دا چې بریښنایی ساحه کومه ساحه ته ویل کېږي کله چې د ساسپيادوی کله چې مونږ د مغناطیس لوستول وسلپ دی پوښو هغه ساحه کې یعنی د مغناطیس یو خاص ساحه ته مونږ څه ویو مغناطیسی ساحه وایو یا هم هغه ساحه د مغناطیسی ساحه پونوم یا دې دله نو په همدې ډول مونږ هغه اڅه مو ته همدې چارجدار جسمونو په شاوخه کې کومه ساحه هم وجود ده هغه ته مونږ څه شویل شو بریښنایی ساحه وایلی شو یا هم هغه ساحه کې هنسه شی وجود لري بریښنایی هم چارج نه موجود دی نو په همدې اساس هرڅه چې چارج درا جسمونه موجود وي په حقيقه همغه شوخات یا چار طرف ته ورته بریښناي ساحل کی نو د همدې موضوع دخه په هډول پرځ د کوونکو څه شي کو بیا هم یو فعالیت سر ترسو په دغه فعالیت کې ډیر ساده دا، او ابتدایي شي ان اتمونګرتی له روز د کوونکو چې عبارت د پوخانی څخه د پلاستیکی ملدا ورینه ټوټه دا خي خي ملدا هم د رنگ ورخ مين ټوټه او تات د همدغه مواد سره من خپل په د فعالیت په سر تر سوالو کې کار اخلم په لومړی مرحله کې زکه ورکو تاسو باید په کاڼه وخلی او به پڑھسوي بي داده یو تار پواسته پيو آزاد فضا کې هم یو آزاد ځای کې دا زړه کړ او په همدغه پوكانې باندې چې وې تاسو څه شی وکړي همدغه ریښمين ټوټه وسولې پدغه مرحله کې دغه پلاستیکی میله ورینه ټوټی یا هم فشمی ټوټی سره وسلوي تر څو هم دغه پلاستیکی میله سچې چارجدار شي او ورسته چې هم دغه پلاستیکی میله چارجدار شل دا پوکಾಣې تنش دې کوي وګوریدل ته سپېخهږي آیا دا پوکانه نشتي کیږي آیا دغه پوکانه دی میله تنش دې کیږي او کلری کیږي دا بیا خپل کتابچو کې ولیکي او په درېمه مرحله کې بس شي کوي په دریم مرحله کې بیا تاسو همدغه شیشەیي یا هم خېخې میله د ورخمنې ټوټې سره وسلوئ تر څو دغه شیشەیي میله هم د چارجنو د لرلودونکو شي او پارسیدل پوکانی ته نشدکړي او ګوري چې آیا دغه ته دغه پارسیدل پوکانه دغه شش میلیټن نشد کیږي او کنه نشد کیږي ګراند زکوونکو په لومړی مرحله کې تاسو, تاسو دل باید دغه پلاستیکی میله چارج دارکړئ او پوکانی ته نشد کیږي او په دویم مرحله کې تاسو باید همدغه خيخي میله چارج دارکړئ او پوکانی ته نشد کیږي دلتا سی پی کیږي د دې نتیجه پد تاسو خپل کتابچو کې ولیکئ ګرانو سکون کو کله چې موږ د فعالیت سره تورې سوال پدې پوشو چې د پلاستیکی میلې په نږدې کولو سره پرسیدل پوکاڼه لري کیږي ولی دا لري کیږي سکچې دلته مختلفل نه و چارجونه موجود دي خو د خې خې میلې او پرسیدل پوکاڼې چې د غوړه سره نږدې کړو په نتیجه کې د غوړه یو بلته نږدې کیږي ولی نشتي کیږي سکچې مختلفل نه و چارجونه موجود دي نو موږ د همدې فعالیت څخه دا نتيجه اخلو یا همدې فعالیت څخه مو مخه یا هدف دا و چې ځکه کوونکو کي یو ځرا مثبت شحرجلري او چارچ لرونکو جسم ته نښې کړو دا ځرا د چارچ لرونکو جسم د قوی په اثر لري او یوه مهمه نشټی کی یعنی کله چې موږ یو چارچ دار ځرا بل جسم ته چې هغه هم چارچ لرونکو وي دغه دوه سره نښې کړو دا دوه یاني ځکیږي او یوه هم لري کیږي دا قواچ په ذری باندې واریديږي د بریخناي قوي پونميا ديږي يعني همدا قوا چې دلته واریديږي چې يا دغه قوا واریديږي دغه جسمونه لری کوي يا دغه قوا واریديږي دغه جسمونه نښتي کوي همدا قوا چې دلته واریديږي دلته راมายست کیږي د د بریخناي قوي پونميا دي او هاغه ساحه کې چې همدا قوا غيز کوي د بریخناي صاحب پونميا دي يعني بریخناي ساه مشخصه ده زکونکو دا چې تریو ټاکلې اندازې پوری هم تریو مشخصه اندازې پوری همدغه بریښنای قوا غیزه کوي پرته له هغه یا همدغه ټاکلې اندازې څخه چې کله دا اضافه شو نه هغه صورت کې دغه بریښنای قوا غیزه نکړي پوپایلېکی مونږ د زکوو چې دی یو چارجرول کې جسم د شوخا فضا کې پ یا وی چارټ لرون کې مثبت ځریبه نش حکومت ووارد شي د برې د برقي صاحب په نامه یاديګي یا هم د برې خنای صاحب په نوم یاديګي هم هغه سمځه کوونکو چې مخ کې هم وایل کله چې مونږ دوه چارجدار جسمونه یو بلته نږدې کړو دغه دوه چارجدار جسمونه یا یو بل جذبوي یا هم یو بل دفع کوي کله چې دا دوه یو بل جذب کړل یان دی یو جسم چې چارج لرونکی دی مثبت چارج مثبت ده او دی بل جسم چې چارج لرونکی دی چارج منفي ده په هغه صورت کې دا دوه کول شي یو بل جسپری خو کچیر همدغه دواره چارج دار جسمونه یو بلت نیشدې کړل او دا دواره نیشدې نشو بلکې یو بل ی یا دفعه کړل په نتیجه کې موندا وایو چې لومړی نشارجه دار جسم چارج مثبت ده او دو دویم چارج دار جسم چارج هم مثبت ده په نتیجه کې دا دواره یو بل دفعه کوي کومه قوه دلتا چې موجوده ده بايد دلتا یو قوه موجوده وي ترڅو د دې سبب شي همدغه دواره جسمونه یو بل سره لګشي او بايد یو قوه موجوده وي ترڅو دغه دواره جسمونه یو بل ته نیشدې کړی او کومه قوت همدلته موجوده دا او په همدغه څامه باندې تاثیر کوي حقیقت چي ولګي حقیقت بریښناي کوبل کې او تر کومي اندازه پورې تر کومي فاصله پورې چې همدغه قوا غيزه کوي هم تاثیر کوي حقیقت چي ولګي حقیقت بریښناي ساحو کې لکه څنګه چې څزکونکو تاسو په کتاب کې تصاوير را اوسيدي په لومړي تصویر کې تاسو ګوري چې منفي چارج د قوې په اثر مثبت چارج دی منفي چارج ته نږدې کیږي یعنی دا دوه ویری او بل جس بی خو لکه څنګه چې تاسو په بل تصویر کې ګوري یو مثبت چارج دی او بل هم مثبت چارج دی او د همدغه موجوده قوی په واسطه د دوه جسمونو یو بل سره لریږي او یا هم یو بل د فکني نو د همدغه قویتا یا هم همدغه قوت چې دلته اثر کوي یا دوه جسمونه نږدې کوي یا هم دوه جسمونه لری کوي د بریښنای کوي پنم یا دیږي په ساهي کې چه بریښناي قوا اغيزه کوي يا هم اغيزه کولای شي هغه ساهي ته مونږ شي وي هغه ساهي ته بریښناي ساهويو هم دا رنګ مونږ په تیر لوستونکو لوسيو چې سربیره پردې چې مغناطیس وجود لري مغناطيسي ساهه هم وجود لري ولې هغه ساهي ته مغناطيسي ساهه ویلي ځکه چې تر هغه ساهي پوري همغه مغناطیس کولای شي چې اغيزه او تاثیر وکړي نو همدې ساهي ته چې بریښنا موجوده ده او بریخنه یا هم همدغه بریخنۍ قوه کولې شي چې اغه زو کریډټ څه شي ولکېږي د تیته بریخنۍ ساحه وي الکېږي نو ځکهونکو بل څه پوښتنه نه لري نه نو چې تاسو پوښتنه نه لري اوس خپل نه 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 اوس خلاص وکړه دا چې کوم مهمت کی مخبل پنننه نیلوست کې ولولست ګر اوسه کوونکو مخبل پنننه نیلوست کې بریخنۍ ساحه هم او پیژندله یعنی هغه سره هکچي بریخنه موجوده من د همداغو زده کول د پاره مو یا فعالیت سره تور سوال چې په دغه فعالیت کې موږ د مختلفو موادو څخه کار واغستل مثلا د پوکانی څخه مو کار واغستل پلاستیکی میله شیشي میله و رخمینه ټوټه او تار څخه مو کار واغستل په لومړي بر هلکه موږ هم د پلاستیکی میله مو چارج دارکون کو او پوکانا مو هم چارج دارکړه سټول مو د چارج دارکړه د همداغو پشميه و رخمینه ټوټه په واسطه مو دغه دوه راشتهم چارج دارکړه کله مو چې دغه پر سیدل پوکانی ته همداغو پلاستیک کيمي له نيژديكره ز د كونکو ومله د لچ پلا... دغه په ل دغه پوکانه د پلاستيكي ميله سه خلريسي ول له رلار لا ولللللللل... زکه چې دلته هم نوي چارجونه موجودو هم پلاستيكي ميله او هم د پوکانه چارجونه یو ډول په نتيجه کې دا دوه یو بل ته فکر دا خو زمونږ د فعالیت نومړي مرحله په دوهمه مرحله کې مو بیا خي خي ميله هم چارج دار کړل او هم پوکانه مو هم چارج دار کړل د سشي په است د همغه پښميتي کې په واست دا د وړمو سره هیڅ ډیرل بیا مو سولیدل دا مو لیدل چې دغه دواره سم یو بلته نیشډې شو یعنی په کارنه او دغه شی میله یو بلته نیشډې شو والې دا دواره یو بلته نیشډې شو ځکه چې دا دواره د مختلفو نهو چارجونو د لودون کې او په نتیجه کې دلتا سش میستر ازي دلتا جاس میستر ازي هم دا رنګ ستکونکو سربیره پر دیبل موضوع مو چې ولوس لازم بل موزو دا وه چې هم دلتا یو قوه موجوده ده یعنی یوو قواشت ولري چې دغه دوه جسمونه یو بل ته نیشټه کوي او دغه دوه جسمونه یو بل سره لري کوي چې هم دغه قوت اساس شول کیږي بریښناي قوه ول کیږي او هغه ساحه چې پکې هم دغه بریښناي قوه غیزه کوي هغه ته به اساس شول کیږي اخیته بریښناي ساحه ول کیږي نو no, دا هر موضوع وا چې موږ پنه نیلوس کې په دې په حقله مخابره وکړل او زده وکړل او په دې پوه شو چې مختلفو نوی چارجونه یابل جذبوي یعنی مثبت او منفي یابل جذبوي خو هم نوی چارجونه یابل دافکي یعنی مثبت او مثبت یابل دافکوي یا هم منفي او منفي یابل دافکوي نو د هدنانیلوس هغه مو زمونږ مو خدای و ترڅو چې په دیپو شو چې کوم ساحه ته مونږ کولی شو بریښناي ساحه وای نو په دیپو شو چې هغه ساحه کې چې بریښناي قوا غي زه کوي هغه ساحه ته شي ال کې هغه ساحه ته بریښناي ساحه وای ال کې نو دا ټول هغه مو زواتو چې مخالفه نه نیلوس کېول وسل او دیموکرات نو ځکه ورکو تاسو په ننانیلوس کې کوم پوښتنه یا سوال نه لاره نه درخه نو چې تاسو پوښتنه نه لاره وسته کور نه دند نوبد ګرانه تکونکو تاسو د نننې لو اسکورانی دند ددا چې بریښناي قوه تعریف کړي او بریښناي ساحه هم تعریف کړي یعنی هم بریښناي قوه تعریف کړي کلمو چې بریښناي قوه تعریف کړل د سره وصل څه شته بریښناي ساحه هغه هم تعریف کړي نو کورانی د نننې لو اسمتوګه سره تواول او بلورسي ټولوګي تراتلي د ځان سره یې هراوړي زمنګ نننې لو اسم دلته پاتې رسیدي په دې هله چې د نننې لو اس موضوع مو په سماتوګه څه کلیوي په بل تاسو د پیلوړان دی لنډه د مخلو